زه ستاسو ورور نجیب الله شینواری سپیکس نه ډېر سلامونه مې ومنئ دوستانو. زموږ یوټیوب چینل نه هغه بیان ختم سو او اوس به راځو تاسو سره په یوټیوب چینل کې ویډیوګانې شیر کوو. فیسبوک کې یو چا زموږ په نوم باندې یو بل پیج هم جوړ کړی دی، هغه سره مو مذاکرات روان دي چې کامیاب شي بیا به فیسبوک کې هم لایو راځو او ویډیوګانې به کوو. کې تر هغې پورې چې دی فیسبوک نه موږ فعالیت نه کوو، ځکه ښه نه دی چې زموږ په نوم باندې څوک مستعاره پاڼه جوړه کړي او بیا شي نه خپاره کړي. هغوی مینهوال یم، خو چې مینهوال داسې دښمن څنګه به معلومات به وشي. راځو د افغانستان او پاکستان په اړه باندې غټه لوبه وه او داسې لوبه وه چې موږ ټولو افغانانو غوښته چې دا لوبه وګټو، مګر مشکل په دې راغی چې اخیره کې هماغه کار وشو کوم شي چې موږ ژړل. ته چې یو شي ته ګوره اول سر نه پلانینګ ونه کې صحیح په طریقه باندې لاړ نه شي، منځ کې همدا شی راځي. خبره صرف د سکواډ سلیکشن نه ده چې ته سکواډ سلیکټ کړې، هغه سکواډ کې چې کوم خلک تا سلیکټ کړي که هغه زورواکي نو هغه د غني خبره چې عبدالله وایي تیشه چیلکباز، نو بعضې خلک د چیلکبازانو کار کوي. موږ نه غواړو چې اوس ورپسې ډېرې زیاتې خبرې وکړو، ځکه چې شکر الحمدلله یو بهترین خبر راغی چې ریټایر سو او بس الحمدلله چې خلاص سو. اتل دي ستاسو دي اتلي، تاسو ته دې مبارک شي. اتل هغه چې اتلولي راوړي دې وطن ته، هغه اتل دی. داسې خلک باید اتل نه فقط چې مثلا لاړ شي او لوبې بیلي او بار لاړ شي، نه. نو هغې باندې زه زیاتې خبرې نه کوم چې د چا اتلي د هغه دې مبارک شي. مګر کومه لوبه چې موږ باید ګټلې وه هغه لوبه موږ ونه ګټله او دا همداسې راځي. دا زما بعضې دوستان دي را سره راغلي دي، موږ یو چکر باندې راوتلي وو میکسیکو طرف ته، نو هغې بیچ باندې سره خبرې کوم. د دوبۍ سټیډیم داسې دی چې هلته اکثره هغه لوبې خلکو ګټلي دي چې زیاتره لوبې ټولې لوبې چې بیټینګ یې سیکنډ کړی، چیزینګ یې کړی، مګر افغانستان اوله لوبه وکړه. زما په نظر څه دومره بده پرېکړه نه وه، اګینسټ آرډ وه، مګر د افغانستان بیټینګ لاین اپ موږ چیزینګ نشو کولی. نو ښه دی چې اول بیټینګ وکړي، بالینګ موږ سره مضبوط دی، موږ هر قسم ټوټل دغه سره هغه کس را ایسارولی شو، ډیفینډ کولی شو. نو مهمه خبره دا وه چې اول سر کې د زموږ بیټینګ دوی ما مخکې ویلي چې باید اماد وسیم په کلار په احتیاط ولوبئ، که حفیظ یې راوسته هغه دې په احتیاط ولوبئ. دا هېڅ مشکل نه دی چې ته یو اور نیم تیر کړې، مګر پس د هغې نه چې دی بیا تا ته بال غټ ښکاره کېدل شروع شي او بیا ته هغه کلارې سلاک کې ووهي. حضرت زازي جلدي وکړه، شهزاد محمدي آی تھنک نیکسټ ان لاین باید ریټایر شي، د افغانستان سره یو ښه وکړئ. تاسو ټول زاړه ریټایر شئ، سره د فضلي هم باید ریټایرمنټ اعلان وکړي چې دې وطن ته دې کرکټ ته صحیح کسان راشي. که موږ نه یو موږ نه ښه رادي شي، هېڅ مشکل نشته، موږ دندو مندو والا خلک اسیم نه یو، مګر د کرکټ بهتري غواړو، خرابېدو ته نه پرېږدو. نو شهزاد محمدي څه توره ونه کړه، رحمان الله ګربز هم جلدي وکړه. ګوره بعضې شاټ ضروري نه چې ته هغه اوچت وهې، هغه ته ګراونډ ووهه، څلوریزه به راشي، شپږیزه به را نه شي، خو چې یو ځل یو 20 رنزې وکړي، 15 شو کې هغې نه وروسته هیټینګ وکړه ښکته. مطلب دا نور ټول همداسې زما په نظر باندې نجیب الله زادران اصغر افغان چې دی دا مخکې راووته، هېڅ ضرورت نه و. د ده یو ټریډ مارک شاټ دی، هر درېیم څلورم بال باندې شپږیزه وهي او هغې نه وروسته آوټ کېږي. تا خدای یو سړی 80-90 T20 میچونه وکړي او دی حالي، نو دی باید په وخت ریټایر شوی وای. خو اوس یم ډېره مننه، ډېر خوشحاله شو. نن بهترین خبرو هغه د ژړا خفګان سټیکر چې ورکوئ، مړه ورک شئ یاره هسې را باندې څه یې وایي. نو بس دغسې باید شهزاد محمدي نه، داسې دولت زادران نه، حمید حسن نه، دې خلکو نه باید تیری خلاص شو. دا افغانستان دی، دا د قبضه مافیا نه دی. اسلامي نظام تیش دی. اسلامي نظام خو دې ته نه وي چې ته را پیدا شه چې کله دې خوښوي ورلډ کپ ته را پیدا شه، خدای خبر چې کوم باړوګر نه تا تعویض راوړی دی یا کوم ډاکټر درته نسخه لیکلې ده. نو دا خلک ختمیږي. نه به دا شي چې دا آلراونډر کریم جنت یس د نیپال لیګ دپاره ښه آلراونډر دی، یس دا به ډومesټک دپاره ښه آلراونډر وي، مګر د انټرنیشنل سطحې آلراونډر نه دی. افغانستان باید په آلراونډرانو کار وکړي، په فاست بالرانو کار وکړي. ما ساحل صاحب دا چې لندن کې اوسېږي په بورډ کې خود هم ډېر زیات کار کړی، وی چې لندن کې داسې بالر شته چې 150 سپیډ لري. نو تا خدای چې 150 سپیډ لري، 20 کاله تا په بورډ کې کار تېر کړه، ستا دومره وخت دې ورکړي وکړه، ستا دومره زور نه رسېږي چې 150 سپیډ والا راولې. ما ته یې وښیه په ټیم کې را دننه کوو، موږ خو ضرورت دی، مګر داسې دی 150 ویل اسان دي، 150 پیدا کول ګران دي. نو د افغانستان بیټینګ سین و، اخیره کې ګلبدین
محمد نبی او څه فایټ ورک ګلبدین صاحب چې دی هغه هم هیله کوو چې بس ځان ریټایرمنټ ته جوړ کړي ځکه عمر یې کم لیکلی دی خو تقریبا 2009 راسې کار لګیا دی د ټیم سره یې شپږم راسي یا اتم راسي او اوسه پورې نو دی اوس ایله 13 کلن دی مطلب هغې وخت کې دی 15-14 کلن و دا خو کېدی نه شي نو عمرونه دوی زیات دي خو هسې کم کړي دي دا خلک چې ورو ورو د ځان برابرۍ او یا د پرفارمنس کړي څوک چې پرفارمنس کوي هېڅ مشکل ورسره نه لرو د افغانستان ټوټل بد نه و ښه ټوټل و هغه دغه ځکه زموږ ټیم فایټینګ ټیم دی ما د پاکستان یو سټار نیوز چینل سره په ټرانسمیشن کې ډېر وخت لپاره ومه ټول آن نو ما به ورته همدا وی چې لږ صبر وکړئ میچ موږ تر اخري باله پورې به در سره فایټینګ کوو که موږ 110 وکړو تاسې به 110 رانه اسانۍ سره نه شئ چیس کولی هماغه شی وشو افغانستان گیم ورنږدې کړی و مګر د کیپټن پلانینګ دې ځای کې صحیح نه و تا سره مجیب راشد خان او پخپله نبی دا مین بالران دي دا باید څلور ورو کې 12 دا باقي اتا وره باید نوین الحق کریم جنت او ګلبدین چې تا لوبولي د دوی ترمنځه تقسیم شوي وای ګلبدین چې فخر زمان اوټ شوی وای باید یو اور نیمې کړی وای هغې وخت کې ایستلی وای د مجیب یو اور تا ساتلی وای زما په نظر باندې 18 اور باید مجیب وکړي 19 نوین الحق and شلم راشد خان دا باید د افغانستان هغه ډیت بالرانی مګر زده کړه تینې تر څو پورې به کوي انټرنیشنل کرکټ چې دی د خپلې غلطۍ نه زده کړه کول دي مګر دوی هماغه غلطي بار بار کوي نو هیله ده چې بل ځل زموږ پاکستان سره لوبې راشي هغې وخت کې بیا دا غلطیانې ونه کړي همدا غلطیانې د هندوستان او نیوزیلینډ خلاف ونه کړي ځکه سبا لوبه نمیبیا سره د نمیبیا نه وروسته چې دی هندوستان او نیوزیلینډ دي نو که موږ نمیبیا ووهله او یو هغې ټیمونو کې ووهه نو زموږ چانس شته چې سمی فاینل ته وځو موږ ویلي دي زموږ نظر صرف پاکستان وال نه و موږ غوښته چې ووهو خو صرف هغه نه و زموږ نظر نړیوال جام و نو نړیوال جام باندې اوس هم زموږ سترګې دي کوشش کوئ خپل ټیم سپورټ کوئ چې څومره مو د وس کېږي کنځلې به چاته نه کوئ کنځلې چې دا ښه کار نه دی دا د پښتنو کار نه دی جذباتو نه چې هر څه کې راشي چې هر څونه جذباتو کې راشي که نه هغه زما په دغه باندې چې څوک بل چاته هم کنځل کوي زه هغه بلاک کوم صرف ما ته نه چې بل چاته هم کوي نو کنځلې نشته نیوکې شته هغه به کوو موږ د کرکټ مینهوال یو موږ غواړو چې د افغانستان کرکټ ښه شي نور هم ښه شي دې دپاره نیوکې چې دي دا مهمې او نیوکو سره موږ حل لاره هم وله ورکوو نو انشاءالله بس دا لوبه وه لوبه کې راځي د پاکستان مینهوالو ته د یو ځل بیا ډېر مبارک هېڅ پروا نه کوي موږ چې دی غمونو والا خلک یو پیدا شوي په غم کې یو مګر انشاءالله تینې راوځو اوس ورو ورو داسې وخت دی موږ راوځو موږ هغه اخري لیول ته رسېدلي یو مګر زموږ د اتفاق او اتحاد ضرورت دی کوم سړی چې د وطن ته غواړي کار وکړي تاسې ته صادق ښکاري نو هغه سره ودرېږئ چاپلوسانو خلاف را پاڅېږئ هر ځای کې چې چاپلوس غلطه لیکله کوله کنځلې ورته مه کوئ مګر ور د هغه خلاف خبره کوئ ځکه د غلط خلاف باید ودرېږو چې د غلط خلاف ودرېدی نه شي نو چې څوک صحیح کس را پاڅېدلی د غلط خلاف خبرې کوي نو هغه ته خبرې مه کوه بس دغه زما تاسو ته پیغام و انشاءالله لوبه کې دا راځي یو ځل بیا ورته یم هېڅ پروان مه کوئ دا شی دومره زړه ته غم مه اچوئ بس دا لوبه ده که ته دومره کرکټ کې ورخطا کېږي نو کرکټ ستا لوبه نه ده بیا یې سره ګوره ما بس که لارې کېره بل شی ګوره پهلواني ګوره UFC ګوره نور شي نه ګوره طبیعت به دې جوړي کرکټ د صبر زغم او حوصلې د مقابلې لوبه ده کله به یې ګټو کله به یې بیلو دا پکې راځي انشاءالله اوس هم زموږ ټیم نه مهیله ده چې کوشش وکړي مقابله وکړي دا نور پلیران هم شهزاد او دا خلک چې کېنئ عثمان غني دې راولي اصغر په ځای شاهدي راشي زما په نظر باندې دغه ټیم کې دومره پوټینشل شته چې مخکې لاړ شي د پاکستان ماتې چې دا ډېره مهمه وه که سایکولوجیکلی دوی ډېر ډیمیج شوي نو کېدی شي د نمیبیا نه وروسته دواړه میچونه بایلي که ځان راپورته کړي نو چې یو لوبه مو ګټي رن ریټ زموږ ښه دی زموږ چانس زیات دی چې موږ سمی فاینل ته وځو د نمیبیا په لوبه باندې دومره خبرې ضرورت نشته دی هغه خو هغې دپاره یو راشد خان هم کافي دی او مجیب نو دا دوی باندې زه دومره خبرې نه کوم بیا به هغې باندې وروسته خبرې کوم خو تر اوسه پورې چې دی د افغانستان صرف په دې دغه پاره کې سره خبرې کولې د پاکستان سره لوبه بیا چې بله لوبه راسي بیا به خبرې کوو دا زموږ یوټیوب چینل دی شینواري سپیکس کش ورکئ ښه زړه د خلاصه مه منئ د هغه جاهلانو کسانو مه منئ چې هغه لګیا دي چې پیسو دپاره دغه ځه ورک شه خوار شي فقیر دغه هسې چټي راځي چټیات یې ورکئ کش زړه د خلاصه 10,000 نه یې واړوئ دا سبسکرایبر او ډېر ښه روان یاستئ دا خو لا بیان و یو هفته
خو بیا راغلو پوه شو انشاءالله تاسو ته به کرکټ خبرې ورسره کوو موږ ته هم خوند راکوي او غواړو چې تاسو ته هم یو خوشحالي مسکا درکړو ستاسې ورور نجیب الله شینواری په لوی الله مو سپارم خدای په امان